السلام علیکم په لندن کې مو د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت هر کله کې وو د خبرونه کې افغان خبريالانو ته ګواښونه ختیځ ننګرهار کې د رسنیو کارکونکي وایي په دې وروستیو کې پر وړاندې خطرونه څو برابره ډېر شوي زیمبابوې کې ناورین دغه هیواد چې سختې وچکالۍ ځپلی اوس د لوږې له خطر سره مخامخ دی د سوریې شمال کې له سختې او جګړې لسګونه زره خلک په تیښته دي خپرونه کې له ګاونډي لبنانه ځانګړی رپورټ لرو چې کډوال ماشومان پکې د ورځې له یوه ډالره کمې مزدورۍ ته اړ شوي خپرونه کې پر دې سربیره چې انشاءالله په پېښور زلمي چې دي اب یو کامیابه ټیم وي په دې د پاکستان کرکټ سوپر لیګ د پېښور زلمي کلب څښتن راته وایي دغه تلولۍ د هند له آی پی ایل سره د سیالۍ په نیت نه دي جوړې د سنګاپور ځانګړي وسایل او لړندو ښځو زده کړه یو داسې پروګرام چې د سینګار یوې سنګاپور میشتې هنروالې غوړولی چې نږدې خپل لید یې هم له لاسه ورکړی و جمعه مو په خیر نړۍ دا وخت خبرونه کې به هڅه وکړو ستاسې نظرونه راوخلو لنډ خبرونه او نورې ډېرې په زړه پورې کیسې هم لرو نو هیله ده تر پایه راسره مل اوسئ د افغانستان ختیځ ننګرهار کې خبریالان وایي په دې وروستیو کې پر وړاندې ګواښونه څو برابره ډېر شوي دي تېره اونۍ افغان حکومت په دغه ولایت کې د داعش پر خلافت غږ نومې راډیو هوایي ګزارونه کړي وو او وایي له منځه یې وړې ده د ننګرهار یو شمېر ولسوالیو کې د داعش اغېز په زیاتېدو سره هلته د خلکو ژوند له جدي ستونزو سره مخامخ دی د بی بی سي سید انور ننګرهار ته ورغلی و او داعش ته یې د یوه ځایي خبریال په راوښتو د نورو ملګرو پر اندېښنو رپورټ رالېږلی دی د دې ښار په هوا کې د سپو سیالي ده دلته د ولسواکۍ په پار پیل شوې راډیوګانې هله سانیولی شوې چې د اسلامي دولت یا داعش ډلې خلافت نومې یوه راډیو تر نورو په زورورو سپو خبرونې وکړې د ننګرهار چارواکي مني چې ځایي خبریال د داعش راډیو پر مخ وړه بلې هو راډیو خو ما اورېدلی ده خو دغه شخص دا واسه زه دونه بلد نیم چې دا به کوم یو او داسې کوم مشهور څوک نه و چې مثلا ما زه وپېژنم چې دا د ننګرهار کې خو دغه راډیوګانو کې اری راډیو کې د 500 شپېتو نه ډېر زیات کسان کار کوي نو ځینې کسان به داسې وي چې هغه د دې ځینه تلي وي هلته په راډیو کې فعالیت لري د داعش په راډیو کې د دغه سیمه ییز خبریال کار نور ځایي خبریالان اندېښمن کړي دي خبریالان په داسې حالت کې دي چې تر ماښامه د دې په تمنې دي چې دوی به ژوندي پاتې شي ځکه په ټوله کې دغه فکر په ټول افغانستان کې په مرکز کابل کې به هم دغه د خبریالانو ژوند د ګواښ سره مخ وي خو په سیمه ییزه کچه ډېر دی ځکه دلته عملا ولسوالیو کې طالبان ورسله نوې رامنځته شوې ډله داعش ځینې نورې غیر مسؤوله وسلوال ستونزې رامنځته کړې د همدې راډیو په دروازه کې سو میاشتې وړاندې 14 شو او ویره یې لا پر ځای پاتې ده د داعش د راډیو لا پایل راهیسه د ځای خبريالانو په وینا دوی ته ګواښونه او پر دوی بریدونه شوې دي ننګرهار کې په تیر یو کال کې دوه خبريالان وژل شوې دي پر دوو راډیوګانو برید شوای یو خبري آژانس پنخه شوای او تر لسو ډیرو خبريالانو ته د مرګ ګواښ شوی دی د داعش ډلې راډیو غږ چې د جلال آباد ښار تر دغو سیمو اورېدل کیږي او تر اوسه ځای زګی نه ده معلوم د خلکو او محلي خبريالانو د اندېښنې وړ ګرځېدلی زموږ له خبرو څو ساعته وروسته افغان حکومت اعلان وکړ چې د خلافت غږ راډیو او ګڼ داعش وسلوال یې په اچین کې له منځه وړي خو لا جوته نه ده چې له جلال آباده ورغلی خبریال هم په نښه شوی که نه سید انور بی بی سی جلال آباد د افغانستان ژورنالیستان خپلواک ټولنه هم ننګرهار کې د خبريالانو اوسنۍ حالت د اندېښنې وړ بولي کابل کې مو همکار سید عبدالله نظامی د دغې ټولنې له مشر رحیم الله سمندر پوښتلی چې د ګواښ اصلي ریښه چیرې ده
ننګرهار ځنګړی حالت دا دی چې الته تاسو معلومه ده اکثره لری پرتی ولسوالۍ حتی اوس د ښار خوښا کې نږدې ولسوالۍ د ډیرو شدید ګواښونو سره مخ دي خصوصا د داعش لخوانه د غرض د نننه په ننګرهار کې یو ډول د زورواکو په خوانی رقابت هم بیا شروع شوی دی یو ډول تاسو معلومه ده د ځکو غصب مافیا ډیره قوي ده د غرض په ننګرهار کې د معدنونو قاچاق یا مثلا د معدنونو کیندنې خود سره یا خپل سره کیندنې هم ډیره زیاتې دي د غرض یو بل لوستون د ننګرهار کې د وسلوالو ډلو نه پرته دا د چې د مشرانو جرګې د ولوسی جرګې او د ولایتي شورا د وکیلانو ترمنځ یو لوی رقابت روان دی دوی هر یو په خپل وار کوشش کوي ژورنالیستان تر تاثیر لاندې ولري تاسو دلته خبريالانو د ټولنې د یو مشر په توګه له حکومت سره له اړوند ادارو سره د ننګونې شریکي کړې دي کله چې رونی ولس مشر سره ځانګړې غونډه کې د ننګرهار مسله یاد سو مهمه یاد کړه هم جناب هاشمي صاحب دواړو موږ یاد کړه ولس مشر ته حتی په دې مسایلو هم بحث ورسره وسه کورونی چار وزیر ته هم دا مسایل یاد سو هغه ته هم په دغه ټولو جزئیاتو خبرې وسوي چې دا ستونزې باید حل شي منتها دوی یو شی چې مونږ ولیدل د کورونی چار وزیر په خبرو کې چې هغه لیواله دی چې ژورنالیستان سره مشرقي کې په تیر ننګرهار کې مرسته وسی دغه یو لوی سیمه د افغانستان چې بخیل لوی سرحد لري د همسایه هیواد سره هغه ځای کې چې ډیر جنجال دی هغه ځای کې چې تروریزم لوی مرکز دی هغه ځای کې چې ګڼ امنیتي ځواکونه دي دا ګواښونه دي هلته بیا د افغانستان ټول امنیت کې د شي ګواښي هغه سیمه نو ستاسو ګمانده ده چې ګواکې د پرپولا د پرتو سیمو د وسنی وضعیت لپاره رسنۍ یو طرف ته کېده غواړي د خلک قصدی به دا کار کیږي ځکه قصدی به ځکه دا کار کیږي تر یو ځای زور سره موافق یم تاسو دې څنګه سره چې ولې دا وضعیت نه بدلیږي تاسو ویني ورځ په ورځ په ننګرهار کې محدودیت زیاتیږي در رسنۍ په کار باندې ورځ په ورځ تاسو ویني د ژورنالیستانو تعداد کمیږي په ننګرهار کې تاسو ویني ورځ په ورځ د ژورنالیزم کار محدودیږي د افغانستان ژورنالیستان خپلواک ټولنې مشر رحیم الله سمندر او تاسو نظرونه مو چې پر ټولنیز رسنۍ غوښتي وو راغلي یو څو به دلته درته ولولم هسکه هیله وای ک خبريالان د دندې له اصل سره سم کار وکړي ګواښ ورته نشته نصیب ګل خوشنصیب یا لپکتیا او احمد ازمی لیکي حکومت باید د خبريالانو د ژوند خوندیتوب ته پام وکړي همتیار منګل بیا خبريالانو ته وای چې جدي ګواښ مافیایي کړی پیکوي حکومت ورته ګواښ نه دی پیښ کړی د افغانستان سیمه او نړۍ په اړه که نور معلومات غواړی وی ګوري ویل ولې او یا هم واورې نو زمونږ په پانته ورتلای شي بی بی سی پښتو ټکی کام اوس هم د نړۍ له لارو بره یو څو لنډ خبرونه د امریکا ولسمشرۍ لپاره د دیموکراتانو نوماندان هیلاري کلینټن او برني ساندرز د نیو هامشایر لومړی رای ورکولو مخکې یو په یو مناظره کې سره مخامخ شوي وو میرمن کلینټن د ښاغلي ساندرز له هیلو ډک لګښتي وړاندیزونو په لیکېدو او دوام وړتیا د پوښتنې وړ وبلله په داسې حال کې چې سیال یې دا د اداري سیستم کاندیده وبلله یو لیکوال چې د چینایي مشر شي جنګ پین د مینې ژوند په اړه یې کیسه لیکلې وه له بی بی سي سره خبرو کې د پنځو کتاب پلورونکو یادونه کړې چې چین کې بندیان دي دغه امریکایي مشتي لیکوال چې د لیکوالۍ نوم یې شي نوو یادوي د دغو پنځو کسانو د خوشي کولو غوښتنه هم کړې ده د جنټیکي بلګو له مخې د شاتو ناروغو مچیو واردولو له لارې د نړۍ لرو بر د مچیو مرګونې ناروغۍ خپره شوې ده د انګلستان اکستر شیفیلد او سالفورد پانتونونو ساينس پوهانو موندلې یو مرګونی وایروس چې مچۍ وژنې د دغو حشرو سوداګرۍ له لارې خپور شوی دی د زمبابوې ولسمشر روبرټ مګابي د خپل هیواد ډیرو برخو کې چې وچکالۍ سختې ځپلې د ناورین حالت اعلان کړی دی حکومت وایي 2.5 میلیون خلک د لوړو د خوړو له کمښت سره مخامخ دي دغه وچکالۍ له امله کروندې ویجاړې شوې او میلیونونه خلکو ژوند له خطر سره مخامخ دی دا رپورټ د زمبابوې شمال لویدیز کې لوانګې سیمې دی دا هغه خلک دي چې وچکالۍ ځپلي مور او زوی یو له بل سره مرسته کوي چې په سلګونه بوجۍ ګدن نه او نه خود راښکته کړي د لامبو په کلی کې په تیرو څلورو میاشتو کې د امریکا دغه مرسته د دې کورنۍ یو یوازینۍ هیله ده شاوخوا اتیا کورنۍ دلته پر دغه مرستې تکیه کوي
دغه کورنۍ د ځایی خلکو لخوا غوره شوي دي. هر یوې ته یې شپږ کیلوګرام ګدن، دوه کیلو نخود او یو لیټر غوړي بررسیږي. چارلس مزمبا د دې مرستې قدر کوي. لا له وړاندې یې درې غواوې مړې شوي، یوه یې پاتې ده ځکه باران نه دی شوی. که څه هم چې دا یوې میاشت له بس نه دي، خو دا خواړه موږ سره مرسته کوي. لږ تر لږه راتلونکي دوه اونۍ خو د خوړلو یو څه لرو. هغسې یې نشو خوړلی لکه مخکې چې مو خوړل. یوازې به ماښام ډوډۍ خورو او غرمې ته به بیا کومه بله چاره کوو. په ټول هیواد کې له 1 میلیون خلکو سره د خوړو مرسته کیږي. د ملګرو ملتونو د خوړو ټولنه اټکل کوي چې په هرارې کې به حالت نور هم خراب شي. هغه خلک چې د خوړو مرستې ته اړ دي، شمیر به په راتلونکي کې دوه برابره شي، ځکه د مارچ په پای کې به حاصلات ډیر لږ وي چې د تیر کال بد فصل سره تړاو لري. نو له دې کبله به موږ په زمباوې کې د خوړو د نشتوالي او موندلو له سخت حالت سره مخامخ یو. په هاونګې کې به د خوړو دغه پروګرام د مارچ تر میاشتې دوام وکړي او لږ تر لږه د مزمبا کورنۍ ته به یو وخت سمه ډوډۍ ورورسیږي. په سوریه کې له حلب ښار سره نږدې د سخت جګړې له امله سلګونه زره سوریان په تیښته دي. ډېرې ګاونډي لبنان ته وراوړي. لکه په دې رپورټ کې به چې وګورو، هلته په پنډغالو کې ماشومان درنو کارونو ته اړ شوي چې د کورنیو سره د ژوند چارو کې مرسته وکړي. دغه کوچنیان د سوریې د جګړې قربانیان دي. اوس لاواړه دي چې په هر څه وپوهېږي. د کډوالو دغه کم کې چې د لبنان په البقا دره کې پروت دی، دوی هم دلته اوس د ماشومتوب ورځې تیروي. له 10 کلن محمد او 14 کلن رور سره آشنا شئ. دوی د کم د 200 کوچنیانو په څیر په اونۍ کې 15 ورځې ښوونځي ته ځي. خو چې ښوونځی نه وي، بیا دوی او د کم نور ماشومان د ژوند یو بل درس زده کوي. دوی د خښتې جوړولو په یو فابریکه کې چې د کور له څنګ سره یې ده کار کوي. د ورځې شپږ سنټه ورکوي. کار یې ډېر سخت دی، خو دغه ځوانه کورنۍ اړتیا ورته لري. هر روپۍ حسابېږي. مصطفی وایي، موږ کار کوو چې له خپل پلار سره مرسته وکړو، ځکه کوچنی ورور مو ناروغه دی، سرطان دی. بیا یې د هغې ورځې کیسه راته وکړه چې په حلب کې د خپل کور پرېښودلو ته مجبوره شوي وو. دی وایي، له لمر لوېدو سره چې تیاره شوه، ډزې پیل شوې او موږ په ځغاسته شو. په دا بله ورځ دلته لبنان ته راغلو. یوازې مو کالي راسره راوړل. د ډوډۍ پر وخت یې نورې کیسې هم راته وکړې. دغه ماشومان د لویانو کارونو ته اړ دي. بیا یې وړوکی ورور راڅرګند شو. د سرطان درملنه یې د کورنۍ د غړو لپاره روحي شکنجه ده. مصطفی وایي، ژوند یې ګران دی. په سوریه کې هر څه درلوده. په میلیونونه هیوادوال هیڅ نه لري. تر ډوډۍ وروسته یې بیرته مخه کار ته کړه. د بی بی سي پښتو ټلویزیوني خپرونه ګورئ. د پېښور زلمی کرکټ کلب له څښتن سره خبرې لا پاتې دي، خو ترې مخکې اوس لږ دمه کوو. بیا د لوبو له خبرونو سره راستنېږو. نو راسره اوسئ. بیا هم ستړي مشئ. لندن کې د بی بی سي پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت خپرونه ګورئ. د نن د سر خبرونه مو د افغانستان ختیځ کې خبریالانو ته ګواښونه ډېر شوي. نړۍ دا وخت د ژورنالستانو له ټولنې مشر ویلي دوی له ولسمشر سره پرې خبرې کوي. زیمبابوې سختې وچکالۍ ځپلې. ملګري ملتونه وایي هغه کسان چې پر مرستو تکیه کوي شمیر به یې دوه برابره شي. اوس هم د سپورت یو خبر راخلو. د پاکستان کرکټ سوپر لیګ سیالۍ پرون د کوټې په بری پیل شوې. د کوټې لوبډلې چې د افغانستان محمد نبی هم پکې لوبېده، اسلام آباد ته په 8 وکټو یا لوبغاړو ماتې ورکړه. نن وروسته د پېښور زلمی هم له اسلام آباد سره خپله لومړۍ لوبه کوي. ایمان پسرلی د پېښور زلمی کرکټ کلب له څښتن جاوید اپریدی سره خبرې کړې او پوښتلی دی چې د پاکستان کرکټ سوپر لیګ د نورو په څیر هم بریالی کېدای شي. بل کامیابېدای شي. دا داسې یو پلیټفارم جوړ شو د پاکستان په پاکستان کې د لوبو په تعلق سره چې د دینه مونږ کرکټ تقریبا د 3-4 کاله
کله سریلانکا اٹیک چې شوی په پاکستان کې د ټیم باندې اٹیک شوی هغه وجه نه د کرکټ ډیره زیاته محرومتیا و په ټول پاکستان کې د لوبو خوا سره پاکستان سوپر لیگ په کار ډیر مخکې و چې شوی وي خو خیر اوس راغلو نا وخته راغلو ورکلی به ورته وایو پاکستان کې ډیر خلک چې ډیر په خوشحالۍ سره وایي چې مونږ د هرکلی وکړو د دې پاکستان کې نه ده لوبي په پیل کال یا په دویم کال دپاره په پاکستان کې هغه شانتي ماحول داسې سازگار ماحول نه جوړېدو چې په کم کې د لوبې کېدی شوې د دې دپاره مختلف دغه اپرچونیټیز وو خو مونږ بیا هم لکه مختلف کم ادارې چې دي هغې سره مونږ دا کوشش وکړو چې د دې را روان کال کې مونږ بیا دا په پاکستان کې منعقد کړو فکر کوم چې د پاکستان سوپر لیگ به د هند له آی پی ایل سره سیالي وکړي د هغوی سره به مقابله وکړي او کیا هغوی به برلاسي وي در باندې زه دا دغه نه ګڼم چې مونږ آی پی ایل ځان ته بینچ مارک کیږو ځکه چې د آی پی ایل نه مخکې په ټوله دنیا کې کا این ایف ایل او سلویخ کاله پنځه سلویخ کاله مخکې این ایف ایل سٹارټ شوی وو په امریکا کې او نور ډیر لیگزونه داسې سٹارټ شوی وو نو زه دا نه ګڼم چې مونږ صرف آی پی ایل ځان ته بینچ مارک دا ډیر مخکې ترقی کولی شي په دې کې ډیر زیات پوټینشیل دی په دې لوبه کې ډیر زیات پوټینشیل دی د آی پی ایل نه څه زده کړه چې کیږي څه داسې کیس سټڈی د مونږ سره دی چې کم کې هغه ډیر لکه ډیر فلوزیز نو هغه مونږ اوورکم کولی شو په دې لیکي نو یو کامیاب سیریز جوړې دی شي خپل د پېښور د کلب چانس څومره ویني په دې ټورنمنت کې زه په خپل ځاني هو ډیر مطمئن یم ځکه چې د ماکم کوچینګ سټاف چې د محمد اکرم چې کوم هډ کوچ دی ورسره چې د مونږ کوم بیټینګ کنسلټنټ دی اینډی فلاور دی او بل کم کیپټن هم چې دی شاهد افریدی موجوده کرکټ ټیم کرکټ ٹی ٹوینٹی ټیم چې دی پاکستان هغه هم کیپټن دی نو ډیر وسیع تجربه کار کھلاڑیان مونږ لرو په خپل ټیم کې او زه دا وایم چې انشاءالله په پېښور زلمی چې دی اب یو کامیاب ټیم په دې لوبه کې د پېښور زلمی کلب څښتن جاوید افریدی و د مرکز مونږ په روپان او دغه راز پر فیسبوک پانه هم کتل شي خپل نظرونه دا چې په پاکستان کرکټ لیگ کې څوک بریالی سوپر لیگ کې څوک بریالی کېدای شي زمونږ پر فیسبوک پانه خپل نظرونه شي کولای شي د کرکټ په نورو خبرونو کې د نولس کلونو لوبغاړو په نړیواله تلولۍ کې نن افغانستان فیجی ته د 268 منډو په لوی توپیر ماته ورکړه اوس به افغان لوبډله د نهم او لسم دریز پایلوبې ته د رسېدو لپاره له نیوزیلند سره مخامخېږي په نننۍ لوبه کې افغان تنکیو لوبغاړو لومړی د نهو کسانو په سوځېدو درې سو څلوېښت منډې وکړې د فیجی ټوله لوبډله په 114 منډو وسوځېده د افغانستان له لوري کریم جنت 156 منډې وکړې او د سیالۍ غوره لوبغاړی ونومول شو له لوبې لږ وروسته کریم جنت د بی بی سي پښتو ټلویزیون ته وویل او انشاءالله امکان دی ولري چې موږ سیمه فائنل باندې نیوزیلند سره راځي او یا ساوث افریقا سره راځي نو تاسو نه دا هله کوم چې تاسو مخکې دواګان کې یاست د چین فوټبال کلبونو په لاس ورځو کې دریم ځل د لیګ د ریکارډ مات کړی ورسته لاغه چې جیانګ سو سوننګ د الکس ټیکسیرا په ور لیګ دولو شپږ 50 میلیون ډالر ولګول دغه منځګړی لوبغاړی د لیورپول تر سترګو لاندې و خو د چین سوپر لیګ وتوانید چې د لوړې کچې تازه لیګ کې ور جذب کړي د چلسی په خوانی منځګړی رامیرس هم د جیانګ سو سوننګ لوري په 14 میلیون ډالرو پیرل شوی و د فراری کې د فارمولا 1 لوی ستوري مایکل شوماخر په خوانی روزونکی لوکا دی مونټي ریمولو ویلی دغه جرمن ستوري روغتیا په اړه تازه خبرونه خنه دي خو له نورو څرګندونو ډډه کړی ده شوماخر چې د فارمولا 1 وزله تل و د 2013 کال دسمبر کې هغه مهال پر سر خورا سخت پیښو چې د فرانسې الپ غرونو کې د واوروسکی یا د خویدو لوب کوله او بیا نږدې شپږ میاشتې په پر لپسې ډول کوما حالت کې و د بی بی سی پښتو په نننۍ مخامنۍ راډیو خبرونه کې بیا د افغانستان او نړۍ په اړه ګڼ رپورټونه او نور ډېر مطالب له عنایت الحق یاسیني سره اوریدلی شي د افغانستان پر وخت د مخام پر ونیمه او د پښتونخوا پر اتو بجوې اوریدلی شي اوریدلی مه هېروئ د بی بی سی پښتو نړۍ دا خبرونه ګورئ دلته یو څو لنډ خبرونه ګورو چې حمید قیومی راغون کړي لندن کې یو داسې هټۍ پرانیستل شوې چې هر څه پکې 25 پنسا یا نږدې 25 افغانۍ بیا لري د ایزی فود په نامه دغه هټۍ د ایزی جت شرکت لخوا پرانیستل شوې او خورا ډېر پیرودونکي لري د دغه پلانګ ویډیو هم د امریکا په یو ځنګل کې ثبت شوې د دغه ویډیو ثبتولو شاوخوا 3 کاله وخت ونیو
ځکه امریکا کې د ګوتو په شمیر درې یا څلور پلانګان پاتې. چین کې نوی کال که څه هم د فبروري په اتمه نیټه دی، خو لمانځنې یې سر له اوسه پیل شوي دي. د چین ښارونه په رڼاګانو او نورو انځورونو ښکلي شوي. بیا هم په آسیا کې تمیږي. جنوب ختیځ آسیا تر ټولو لوی اقتصاد اندونزیا کې وده د پنځم پرله پسې کال لپاره ورو شوې ده. رسمي شمیرې ښیي د دغه هیواد اقتصاد په 2015 کال کې 4.15% وده کړې. د اندونزیا ولسمشر جوکو ویدودو ژمنه کړې وه چې دا کلنۍ وده به 10% ته رسوي، خو څیړونکي وایي داسې نه ښکاري چې دا شمیرې دې راتلونکي څه لنډ وخت کې ښې شي. او سینګار ځان ښایسته کول د ډېرو ښځو لپاره د ورځني ژوند یوه برخه ده، خو هغوی چې په سترګو نه ویني دغه چاره ورته خورا ګرانه ده. په سنګاپور کې یوه مسلکي سینګاروونکې اوس هغوی ته چې د سترګو له لید بې برخې دي وړیا 2 ساعته زده کړه ورکوي چې خپل سینګار وکړي چې او په ځان وسینه او باور ولري. ډېری ښځې چې سینګار وکړي نو نه یوازې بڼه ورسره واوړي، بلکې احساس یې هم بدل سي. خو هغه ښځې چې په سترګو سم نه ویني او یا هم ړندې وي، پر ځان دغسې باور نسي احساسولی. مویرا کوپس چې مسلکي سینګاروونکې ده، د دې په قدر ښه پوهېږي. د ګلوکوما په نامه د سترګو په ناروغۍ اخته سوه چې نږدې و خپل لید د لاسه ورکړي، خو بیړني عملیات یې مخه ونیوله. د خپلې تجربې پر بنسټ یې دا پریکړه وکړه چې له نورو ښځو سره به هم مرسته کوي. زه ډېره بې حوصله یم، ما باید په ړندو سترګو خپل سینګار کړی وای. له ځان سره به مې وویل دا لکه څراغ چې بندې کړې او بیا سینګار کوې. یو څو تېروتنې مې وکړې، خو تر 2 ورځو وروسته مې زده کړل. ما ویل چې زه یې کولی شم، نو بل هر څوک یې کولی شي. 3 میاشتې وړاندې یې د ښایستو سترګو د بهیر په نامه د زده کړې کورس پیل کړ. په 2 ساعته کې وړیا هغو ښځو ته سینګار ورزده کوي چې په سترګو سم نه ویني او یا هم ړندې وي. د سترګو له رنګه نیولې بیا د مخ تر پوډره. ما هم غوښتل چې د نورو نجونو په څیر سینګار وکړم او ښه وایسم. نور کله خو زه سینګار ځای ته ځم او بل چاته پیسې ورکوم چې ښه سینګار را وکړي، خو اوس مې په ځان باور پیدا کړی چې خپله یې هم کولی شم. یوازې باید یو څوک راته ووایي چې سم دی که نه. مویرا د هغو کسانو لپاره چې سم نه ویني داسې یو سینګار بکس ډیزاین کړ چې برسونه یې په اسانۍ پیژندل کیږي. دا هیله لري چې نوره مالی مرسته ومومي او د سینګاپور د سترګو په روغتون کې کارکوونکو ته یې د سینګار کولو زده کړه ورکړي. او د خبرونه په شبو کې راځي امریکا ته ورشو. هلته د سانتیاګو یو رستورانت نابلله میلمه ورغله و چې څور سره گیر راځي. وی ګورو د سمندر دغه ژوي ځان تر چوکۍ رسولی و. د رستورانت کارکوونکي هم وایي چې وږی شوی و او ډیر قهرېدلی ښکارېده. نو د ژوي د ژغورنې ډله وایي دغه ژوی فصل کې په یو ګرم ځای پسې ګرځېده. رستورانت ته ورغلی و چې هلته یې ومومي. دا خبری خبرونه مو همدلته پای ته رسیږي. زموږ د نورو خبرونو سره مطالبو سره په ګډه زموږ پر پاڼه موندله چې د 3 ساعتونو لپاره BBC پښتو ټکی کامې پته ده. او لا یادمو ونه وځي چې لږ وروسته زموږ د فکر لارې خبرونه هم پر شمشاد خپرېږي. نو لا یادمه بسئ تر بلې خبرونه مو لوی څښتن مال